السلام علیکم مونږ غلی یو زی پته خورته نشته و ګرځې روخ مدا زړه خسته ده مې چې وړي کې شان ولاګ جوړ کم تاسو ته زما مړې تاسو لګون دی روغ غره اشه کنه تاسو ته انټروډکشن زمونه تخته یا تاسو ته بیا شو دا ما سره یو لیجنډ دی خپل انټرو کوي عبدالله شاکر ډاکټر عبدالله شاکر اوسې صحیح وې بس اوس د مخ کې ولا انټرو دی تا کومه مړې خسته یو پکې بھائی جان پہلے انٹرو کا لکشن جی ایم جی سلمان خان مردان سلمان خان سلمان خان جی دے امیر دے تاکال امیر دے تاکال سے شروع ارونا مو شرمی کا کنے یار دے مونگا ارون دے دے ہارون دا پیخوا دا بل ارون دے دے ہارون دا تانے پولیس تانا نا دا تو سمسا چھتا کتل ہے ہارون پتانا کے دے اور دے مونگا جان دا دار سلان دے او بس مخ کی بتا سو زیون مینو وخی ہم لکشن خیستا خیستا دو کسان چی تا بل چی تا لڑ دیا نور چی تا دی بس اگر روان دی یو تکلے موسران دے مخ مخ روان دے امیر تکلے بھئی لگ انٹرو کئی دا سارا دے مو امیر تکلے دے سلام علیکم دی سالے جی خیب برابر ایسی اتونا تبلیتون ام خدی جی دی دی تا موش موش ویلکم Thank you so much. Das enjoy kala. Za khosh. Mazi dar dekha na. Ha us mukh ki video ko. Mukh ki video ko jo Jarogay to bakhi jo akshar waterfall. Ala ma da khina mi da kum zaida. Jarogay waterfall to bazu. Bas Jarogay waterfall le ka usade bas ta bu mus mandi wayu. Ya tasu just check ke the view yaar. Qasam de zakhpal ki pike hai kana. Wo hum Kashmir pe nahi badlawan karta. تاسو ګورئ یار حد ده یار حد ماشاءالله ماشاءالله هم ادھر آئے ہیں کنا چلو رما وریز ہے ہمارا اتنا خوان کرتا ہے اتنا خوان زہ ہے کنا چې په جون جولای کې مړه برف مو کتو لائک سیریسلی جون جولای کې چې ته برف وي دا همو یو لاسٹ ممبر ہے ڈاکٹر کرسٹی کرسٹی سر دیمو کرسٹی سر لگ پلیز سو یہی پکی السلام علیکم لیو سے ویڈیو دا ولوگ سٹارٹ کرا ولوگ ولوگ یار ارل تر اغلی یو جارو گو تر روان یو او در بس گاڑی ام دغه دخ کته کوس کړل الله گیدل پیدل روان یو اوس پیدل روان کړي یو خو خلی ته مزړه روغ دولا هایکینګ ام کوله هایکینګ کو یار هایکینګ کی اوس نو یو بس ته دلار جسٹ چیک یار حد حد مارا ٹول حد ہے دور یار گرے دا کوئی بڑی تو جی ون اف کوئی گا منور دے کے خیر دی ایسے زمانہ مخ کی کسان دیر زیاد تکڑا دی یار پوکھا دو ٹول جس ٹائم نیچے نیچے پاتی کی دن ہائے قسمت ماشاء اللہ یار پہ نظر نشی دا وطن تو کی میں ورتو کی پر دن نن سب زوانان دی لگا چڑی ویلا وی چی دسی دی واغا سی دی پرس تڑی شو ہے اچھا سوری لی دیکھو پکی نشی گنا بس ارونا رمک کشا دا ہو گورا تورا سمارٹ ارون دے ماسا روان دے السلام علیکم ستڑی ماش دا زمانا ترو لوڑے بھی بڑی بڑی لیکن دوم رم ستڑی کی گئی لسوک چیزا ستڑی شو ہے داو رہے لسو ٹاٹ ہو کی یا داو ٹاٹ ہو کی یا ٹاٹ ہو کی لسو خورو بلا سنتا مو خورو دسے سے ونی دسے خوزو مانا تاسو بندی حد دے یار مانم مڑے داو گورا سے تنگ ہونی ہاو آر یو جانو اس کو وشال کری
دا بس مخلوق ستړی شو دوره زوري و دولا لګ مزال یو کوم نستل دلته کی دا وګره دا دا دوره مو بس دا نه کیږي چې هغه ستار بنو ور زیار کنټرول پاجی بس بند کما نه دا ویډیو پوسټ کې دا نه پوسټ کې ځای پوسټ کوم یار قسم خدا نی اینی پہ تک نہ پیے ہیں اب ادھر لے یار اسے کون چھڑے گا چلو جی اوف بیوٹیفل زے نہ سیدھا سیدھا جاؤ واو یار جی لک ایٹ دس یار بیبی اب اس گھر پہ ہم چھڑیں گے آگ چی بھی واو میں کہ برف پڑتے شاباش شاباش گڈ واہ زبردست جگہ ہے آخر کار جو ہے نا ہم ابشار تک آ گئے ہیں یار جگہ کا نام مجھ سے پل بھول گیا یار پل نہیں پھر سوری کھلا میں نختی ہے میں آپ کو ابشار تھوڑا سا ٹائم میں ویڈیو کچٹ کرتا ہوں کرنے لگا تھا مار پی دی وہ ختم او مائی گاڈ وہ ہے وہ اوپر ہے مڑا وہ بھی گرے یار ہم آ گئے ہیں گائز وی آر ریچ گائز گائز وہ جگہ ہے گائز سارے ادھر بیٹھ جاؤ تسو سٹڈی شو ایتول ہاں مگر ختم شو اس پر روانی گوجبا ہاں یہ گائز کہہ رہے لیٹس موو فرام ہیر مطلب ابشار تو کام آخری ادھر تک پہنچنا پیے یہ سارے منڈے کر رہے ہیں یہ سارے منڈے پتلن کرتا ہے ابھی ہم خود بھی منڈا لگائے گئے ادھر سے یہ دیکھو ہم نے منڈا لگایا ہے واو چگے سٹارٹ ہو گئے ادھر بری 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 اوکھا تو واو واٹ اے بیوٹیفل پلیس ہیئر ہم ادھر جائے گا بھی ابھی خود بھی منڈا کرے گا لیکن کونا غرضی دلتا ہے ویلی اللہ اللہ میں پہلے فرسٹ نمبر پہ آ گئے ہوں صبر کا پلوا کی میٹھا ہوتا ہے داؤ گو رہی ہنسی منڈی ویلی ہارون را جردو شکرا ارسلانی کرشتی سا سلمان خان ہارون اینڈ عامر تکل ہے چلو ابھی آگے جائیں گے سلمان بس کس بہت سٹڑے ہو گئے ہیں والا سٹڑے کو زمین ہم یہاں سے جو ہے نا چڑھیں گے وہ اوپر والا یہ جگہ کیا ہے یہ جگہ ہم ادھر جو ہے نا ختم کریں گے ابھی واو یہ ان دونوں کا پیار دیکھے آپ اور یہ تیسرا بھی آ گیا ہے اور کرسٹی سر اور میں ادھر کھڑے ہیں ان سے ویڈیوز بنا رہے ہیں اسمائل پلیز اسمائل گڈ ہاں بس ہم بھی اوپر ابھی جاتے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے او ہو یہ کیا ہو رہا ہے ہٹ دے جی سٹارٹ ہو رہا بس لاسٹ ہم ادھر آ گئے ہیں مخلوقات
بس مورا ورسیدو دزیتا نو بس یرا زیم چې دیس ته تاسو راشي خو چې کوم دی وزن بیخی مار اوړی ځان سره بیخی اړو وزن اوړی ما مومن خو زړونه مې خولې ته رسیدلی او 10 منټ نه چا څوک بده 10 منټ پاتې ده خو نیمه ګنټه را مده 13 کې و ګنټه خو زه خیر بیوټیفل ځای ده ماشاءالله ماشاءالله مطلب چې دیس ته تاسو راشي مطلب ریئل بیوټی بوکس نیچرلټی دا ټوله نو زیم چې مست دیس ته راشي بیا مرنه نه ما یې راشوله خو زه بس جاروګو جاروګو نه ما ده نو تھینک یو سو مچ دا ولوګ لائک کرو سبسکرائب کرو شیئر کرو اور بیل آئیکن پہ پریس کرو.